سورة آل عمران دا 83 نمبر او 84 نمبر آیه المبارکه دی. مخی آیت کی ویلی چې د الله سبحانه و تعالی دین دا دی چې آخرنی رسول بمنی. نو اوس وی څوک چې د آخرنی رسول دین نه مني او د هغې نه اعراض کوي، د دې داسې مطلب جوړیږي گویا کې دا انسان بل دین طلب کوي. او څوک چې دا دین اسلام نه مني نو دا داسې وړوکې او معمولي غوندې خبره نه ده، او نه دا داسې وړوکې او معمولي غوندې جرم او جنایت دی، بلکې دا انسان خو د ټولو کائناتو او د ټول نظام مخالفت کوي. وجه دا ده چې اسلام د ټولو کائناتو دین دی، د عام کائناتو دین دی. او الله سبحانه و تعالی په دې آیت کې يهود او نصاراو ته دغه رنګي هغه تمام کافرو ته دمکی او هغې ته زورنه او وعید او یره ورکړي چې هغې د اسلام نه علاوه نور دینونه، نور ازمونه او دغه رنګي نور قوانین د ژوند د تېرولو دپاره هغه ځان دپاره خوښوي. وجه دا ده چې دا اسلام دا یوازې د دې اخرني پیغمبر دین نه دی، بلکې دا خو د تمامو انبیاو اتفاقي دین دی، او دغه رنګې دا د تمامو کائناتو د نظام د اسمانونو د ځمکو دین او د هغې طریقه ده. وایي دین څه ته ویلی کېږي؟ دین طریقې ته ویلی کېږي. دین نه دلته مراد طریقه ده. نو دا ټول کائناتو طریقه څه ده؟ هغه دا ده چې الله سبحانه وتعالی د کوم مقصد دپاره پیدا کړي دا ټول نظام په هغې باندې روان دی. لکه ته وګوره الله رب العالمین سمندر او بحر پیدا کړی او په هغې کې قسمه قسم مخلوقات دي. الله دا نظام پیدا کړی دی، بره بېشماره ستارې او سیارې دي، لمر او سپوږمۍ ده. دا هر شی چې دی په خپل یو مدار کې روان دی. وکل فی فلک یسبحون. یو شی چې کوم دی نه د خپل حدودو نه تجاوز نه کوي. د کوم مقصد دپاره چې الله پیدا کړی بس همغې کې چلیږي. کل له قانتون. هغه خپله ذمهواري هغه ادا کوي. نو دارنګې الله رب العالمین د انسانانو د ژوند تېرولو دپاره د اسلام په شکل باندې یو نظام، یو قانون رالیږلی دی د ژوند د تېرولو دپاره. اوس چې یهود نصارا اهل کتاب یا نور کافران رالګېږي او هغې اسلام ټکراوي، اسلام پرېږدي او د دې نه اعراض کوي او دغه رنګې د ځان د ژوند تېرولو دپاره بله طریقه، بل قانون هغه خوښوي او هغه مختاره کوي. د دې مقصد خو دا جوړیږي چې دوی د تمامو انبیاو اتفاقي دین نه انکار کوي او د تمام کائناتو دپاره چې الله کوم نظام خوښ کړی دی نو دوی د هغې نه اعراض کوي او دغه رنګې د هغې نه انکار کوي. نو د دوی څه خیال لګني چې دا نظام به دې الله قبول کړي او د دې اسلام نه علاوه دي چې بل دین باندې ژوند تېرېږي الله به دې په دې باندې راضي شي، هېڅ کله به نه ترې راضي کېږي. او نه دا د عدل او انصاف خبره ده. او الله وی دا داسې هم نه دی ګلي چې زه دنیا کې تاسو ژوند تېر کړو د خپلې خوښې مطابق او خبره ختمه شوله. نه، الله وی قیامت ته به راځئ که به نه راځئ. الله وی راتګ هم په ما باندې دی، الله وی لار هم په ما باندې ده. زه به در سره ګورم، د دې اسلام په باره کې به درنه تپوس کوم. ځکه د آیت په آخر کې دمکي ورکړې و الیه یرجعون. الله ته ستاسو د ټولو واپسي ده. منه الله رب العالمین ته ستاسو د ټولو ورتګ دی. الله وی په ما مو لار ده، په ما به راځئ. زه به نه د اسلام په باره کې تپوس کوم. ته ګوره لکه څنګه چې دنیا ته راتګ غیر اختیاري دی، په موږ او تاسو کې هېچا دا درخواست نه ورکړی چې ما پیدا کړه. نو دغه رنګې آخرت ته تلم ګورې غیر اختیاري دی. څوک هم مرګ نه غواړي، لیکن مرګ یقیني دی، خامخا به پرې راځي. و الیه یرجعون. الله وایي ما ته به راځئ، د دې اسلام په باره کې به درنه تپوس کوم. ځکه دا اسلام چې دی نو دا د الله رب العالمین په بندګانو باندې حق دی او دغه رنګې د دې حق په باره کې به رب العالمین تپوس کوي. الله چې په دې انسانانو باندې دا دومره خوراکونو سکاکونه کوي او دا دومره خرچې چې بې کوي، نو دا خرچو په عوض کې الله د دین اسلام غواړي. افغیر دین الله، آیا ما سوا د دین د الله تعالی نه یبغون دي طلب کوي. دا د دې مخکې په من توله ته لګي چې چا د دې پیغمبر نه د اسلام نه مخ واړو، د دې بل مقصد نه جوړېږي ما سوا د دې نه چې د اسلام ټکراوي، اسلام نه نفرت کوي، هغې له لته ورکوي او بل دین طلب کوي او بل قانون طلب کوي. د دې معنی دا ده ایتولون عن الاسلام، آیا دوی د اسلام نه مخ اړوي ویبغون غیر الاسلام دین، او د اسلام نه علاوه بل دین طلب کوي، بل دین غواړي. حدیث کې راغلی دی د دې آیت شان نزول دا دی، بعضې مفسرینو ویلي دي چې وایي روي أن أهل الكتاب اختصموا إلى رسول الله صلى الله عليه
وسلم اختصموا بما فيه من دين ابراهيم وكلا الفريقين ادعى انه اولى به. د يهودو د نصارو په دې کې جګړه راغله. هغه ویل موږ غوړیو، يهودي ویل موږ په ملت ابراهيمي باندې روان یو، زمونږ دین چې نو دا د ابراهيم عليه السلام ملت او دین دی. نصارا ویل نه ویل موږ روان یو. نو په دې کې فیصله وکړه چې راځي د اخرنی پیغمبر ته به فیصله ویسو. نو چې کله نبی عليه السلام ته خبر راوړل نو هغه ویل چې کلل فریقین بریء من دین ابراهيم، تاسو کې یو ډلم په دین ابراهيمي باندې نه دروانه، په ملت ابراهيمي کې خو توحید او تاسو شرک کوئ، په ملت ابراهيمي کې خدا دې چې سره په آخرت کې په خپل تور باندې خلاصيږي، او تاسو وایي چې موږ چې کوم د مشرانو نمونه راټینګ کړو دا وی په تور باندې بخلاصيږي. په ملت ابراهيمي کې خدا دې چې اخلاص به الله د پاره کې د دین د وجنه چې کوم د دنیا بټکراوي او د دنیا د وجنه د کورسۍ او د مشرۍ د وجنه دین له بلته نه ورکې، او تاسو ته چې يهود او نصارا لښه کې د دنیا مفاد راشي دین ته پرې خودلې. نو پیغمبر او تویل نبی علیہ السلام چې تاسو کې د یو ډول په ملت ابراهیمی باندې نه ده، نغیو بل توکل غوسه شو. نبی صلی الله علیه وسلم پیول چې ولا نرضى بقضائك ولا ناخذ دينك، نه من صف دې فیصله باندې راځي او نه د لداستا دین منو، د قران او اسلام دل نه منو، بس موږ پر يهودیت نصرانیت کافی دي. الله بس دا آیت راولېګم اف غیر دین الله ایدی اوړي د اسلام او د اخرنی رسول نام. نو د دې خدا مقصد جوړیږي چې ایدی طلب کوي دین د الله، آیا بغیر د الله تعالی د دین نه غوونه دی بل دین غواړي. دا يهود او نصارا او د عام کافران چې اسلام نه مني، د اخرنی رسول او پیغمبر نه مني، د دې مقصد خدا دې چې د دین اسلام نه علاوه چې دا عالمي دین دی او دا د تمام کائنات او د تمام نظام دین دی، د دې بل دین غواړي. وله اسلم من فی السماوات والارض، هذا دې چې الله تعالی د پر تابع دي هغه مخلوق چې هغه پسمانونو او پزمکه کې دي. دا دلیل دی په دې باندې چې اسلام د تمام کائنات دین دی. اسلام کې نور دینونه نور مذهبونه نشته دي. خلک په اسلام کې دا چې وخت زمونږ مذهب او زمونږ مسلک زمونږ په مذهب کې په مسلک په دې بل کې نه کېږي. الکه اسلام کې د کوم ځای نه کورسکی راولي، یو دین دی، یو کعبه ده، یو قران دی، یو قبله ده، یو رسول دی، یو ختم النبوت دی. دې کې بل مذهب بل مسلک بل نظام قانون د کوم ځای نه راغلی. دی وجنه اسلام چې دی نو دا عالمي دین دی او دا غرنګ دا اتفاقی دین دی. مکه توجه خراب دا د ټول نظام چې کوم دی هغه دین دی. د دې وجنه په اسلام کې به کوم دی نور کورسکی نور ډلې نور دغه په کې نه راوباسي. وله اسلم من فی السماوات والارض، وخاص الله تعالی د پر تابع دي هغه څوک چې هغه پسمانو پزمکه کې دي ته ان په خوشاله باندې وکرهن او په زور باندې. اسلام به منای که ظلم خيو که ظلم بلی ځکه چې په تاسو باندې خرچي کیږي. قطاده ویلي دي چې تو مؤمن سره لګيږي. فاما المسلم والمؤمن فآمن طوعا بنفسه فنفعه. مسلمان ته اسلام پیشو دلایل عقلیه نقلیه پیغمبر او تراره قران راغله هیڅ ایمان راوړ پیدا ولورکا. کافر ته چې کوم دې پیشو وی نه منو روسه په وخت د ځنکدن کې به غټي غټي کلمې بوي. فرعون د دې وګړي کلمې زله پیدا ورنکړه. نو طوعا او كرها مراد ده چې څوک په خوشحالي باندې او څوک په زور باندې. طوعا چې دا د مؤمنانو ملائکو سره لګي، کرها معنا ده چې دا د کافرو سره لګيږي. کافر د الله حکم ته منقاد دي. تو ور کافر باندې الله بیماری راولي، مرګ جوب لا پیراولي، الله رب العالمین په امر تکمیلی راولي، انکار نشي کولای او دی الله له ورزي. کافر د مرګ نه انکار نشي کولای او نه بچیدلی شي. و الیه یرجع خاض الله تعالی ته ورګرځول شي دا ټول عالم دا ټول انسانان رب العالمین بچنه الته تفوس کې د اسلام په باره کې او د قانون په باره کې. سوچ د اسلام نه علاوه بل عقیده بل طریقه بل قانون او دغه رنګ بل صورت او سیرت اختیاري کله د خبره په خلی باندې کوي او کني کوي خو ته ول عیاذ بالله اسلام کې څه نقصان ښکار کیږي. ډېر عجیب او ناشنا خبره ده او ډېر ایرون کې ده. سوچ د اسلام نه خلاف کوي قصدن او عمدن په صورت کې په سیرت کې په طریقه کې په عقیده کې په قانون او په نظام کې. نو دا سره یا په اسلام بدګمانه دي یا اسلام قانون
یو ته ظالمانه قانون ښکاره کېږي او یو ته په اسلام کې نقصان او نیمګړتیا ښکاره کېږي. په دې خبرې ته وګوره، څوک چې په خپل عدالت کې، په خپل سیاست کې، په ملک کې، په معیشت کې، په اقتصاد کې او دغه رنګې په خپل انفرادي او اجتماعي ژوند کې د اسلام نه خلاف چلیږي، نو دا یا په اسلام بدګمانه دی، یا اسلام کې ته ظلم ښکاره کېږي، او یا دا دی چې دوی اسلام کې عدل نشته دی، او یا په اسلام کې څه نقصان او نیمګړتیا ورته ښکاره کېږي. نو دې وجې نه الله دته دمکي ورکړې ده چې ګورې لوی ذات ته ور روانې، څه معمولي ذات نه دی او څه معمولي خبرې نه دي. نو خدا اسلام څه شی دی؟ د دې عقاید او نظریات او طریقه څه ده؟ وایي دا ده که نه، قولو ته وایي آمنا بالله، اسلام او ایمان وپېژنئ، موږ ایمان راوړی په الله تعالی باندې، وما انزل علینا، او په هغه وحی باندې، په هغه کتاب باندې چې کوم رالېږلی شوی دی په موږ باندې، وما انزل علی ابراهیم او اسماعیل، او دارنګې په هغه وحی باندې چې کوم نازل کړی شوی دی په ابراهیم، اسماعیل، اسحاق او په یعقوب علیه السلام، والاسباط او دغه رنګې د هغوی په اولاد باندې. اسلام کې چې دا نو توسع ده. یهود نصارا چې دي زدین دي، هغوی صرف وایي موږ یهودیت نصرانیت منو. مسلمان یې دلته ناشنا تعارف کړی دی. د مسلمان په سوچ فکر کې به فراخي به داسې نه مني چې صرف زما مسلک او زما مذهب بل نه منم. نه، مسلمان دې ته وایي چې حق کوم ځای کې وي. یا یهود نصارا ستاسو په تورات او انجیل کې چې کوم حق دی موږ د سره هغه منو، موږ ستاسو پیغمبران هم منو. تاسو کې تعصب دی، تاسو کې ضد دی، تاسو زما پیغمبر نه منئ، تاسو زما قرآن نه منئ. نو هر هغه څوک چې هغه د پیغمبر حدیث نه مني او صرف د خپل مسلک او د مذهب خبره کوي، دا د یهودو نصارو په طریقه روان دی، د هغوی غوندې ضد کوي. د دې وجې نه مسلمان به د حق سره کاري، هغه به د تنظیم سره، د ډلې ټپلې سره، د کوم مکتب سره، دغه رنګې د کوم یو خاص محدود نظر هغې سره به تعلق نه لري. موږ تاسو به دې مکلف یو، د الله بندګان او د رسول الله امتین او د قرآن تابعداران، او موږ به قبر کې د دې خبرو په باره کې تپوس کېږي. قولو ته وایي آمنا بالله، موږ ایمان راوړی په الله تعالی باندې، وما انزل علینا، په هغه کتاب په هغه وحی باندې چې نازل کړی شوی ده په موږ باندې، وما انزل علی ابراهیم، په هغه وحی باندې چې کوم نازل کړی شوی ده په ابراهیم، اسماعیل، اسحاق او په یعقوب علیه السلام، والاسباط او د هغوی په اولاده باندې، وما اوتي موسی او عیسی، او هغه وحی چې کومه ورکړی شوی موسی او عیسی علیه السلام ته، والنبیون من ربهم، او نور پیغمبرانو ته له طرفه د رب د دینم، لا نفرقو بین احد، موږ تفریق او جدایي نه راوړو په مابین د یو تن کې منهم د دینم، ونحن له مسلمون، او خاص موږ الله تعالی د پاره غاړه کې ښودونکي وو. اسلام په معنا د انقیاد باندې، په معنا د ګردن عظیم باندې موږ بس الله ته غاړه کې ښودلې ده. مسلم ویل کېږي هغه اوښ ته چې د هغې په دې پوزه کې نوکیله او هغه مهار اچولی شوی وي، نو هغه د خپله دې ته اشاره وي چې ده د خپل اختیار چې کوم دی د مالک له ورکړي. دغه مهار او دغه پړې که چېرته یو ماشوم ونیسي، نو دا اوښ دې ته نه ګوري چې دا خو ماشوم دی او زه باندې خو زه تکړه یم او چک پې ولګوي. نه، که دا مالک که دا ماشوم یې په کوم ځای کې چوکوي هلته کښېني او کوم ځای کې چې پاسي هلته پاسېږي. دغه معنا ده د مسلم او د اسلام، چې بس په دنیا کې خپل ځان رب العالمین ته او پیغمبر ته ورکول. په خپل بدن کې تصرف مه کوه، ږیره مه خروه، ځکه چې پیغمبر له دې ځان ورکړی دی. دغه رنګې چې کوم دی سود مه کوه، قتل مه کوه، زنا مه کوه، ګناهونه مه کوه. بس دلته خپل خوښه او اختیار مه چلوه. الله او د الله رسول د ځان ورغوزار کړه، هلته به در بیا په آخرت کې امانت درکړي. دغه معنا ده د اسلام او د مسلم. نو موږ مسلمانان یو او یا یهود نصارو په تاسو کې اخلاص نشته دی. اور پسې تفسیر به انشاءالله سباني درس کې ذکر